ته به لوی افغانستان باندې واکمنې طالب جانه سلطنت ته به دې ګورم دا نیمګړی استقلال به نور پوره کو دا نیمګړی استقلال به نور پوره کو جغرافیه کې اولیت ته به دې ګورم وخت به راشي پېښوریا ودانواله د قامي پاڅون جرت ته به دې ګورم غزل دی وایي کابل خان لکه زمری داسې ولاړ دی د چا سترګو ته ازغی داسې ولاړ دی مات هډونه به یې رو رو راکوشیر شي لا په مات ځان ننګیالی داسې ولاړ دی د شملې پړکې رسیږي مارګلې ته په امو لکه زلمی داسې ولاړ دی د سرتوري پښتونخوا په پیغور مړ دی په سړو کې یو سړی داسې ولاړ دی اشنا تا څپېړې لا پسې درنې کړي حد حیران دی لیونی داسې ولاړ دی سر قربان کړه خو لومړی ځنې کار واخله دا بېکاره پېښوری داسې ولاړ دی غزل دی وایي په چا باندې که ښځې زورورې دي خووي دي د باندې که دوه نیمې لیشتې ښکرې دي خووي دي هلکه نو چې نه کار وایي مړه هلته څه کار د ښکلو که څلور نمبرې دي خووي دي زریانو هایلیکسو پرونرو کې ګرځېږه تورسرې د وطن که د سوالګرې دي خووي دي هجرانه د وصال څه لیکه لرې دي خووي دي روان یو که په لار لوړې جوړې دي خووي دي یو څو خو پښتنو د کار سړو ته ضرورت دی بیکاره دی هم ګرځي که لښکرې دي خووي دي دا څنګه بغاوت دی چې نوم د مقاومت دی د تشې خولې خبرې او اترې دي خووي دي قسم دی یوه ورځ به ډېر له پوځو رازوړن شي دستې یې کلکۍ لږې ببرې دي خووي دي د شیبه باران لیدونکو غزل دی وایي جنگ د سترګو دی اوربند را سره نه که په کږو بڼو سوګند را سره نه که جور ستم مکې لا پسې زیاتیږي دا ژوندون دی یار چې ژوند را سره نه که رقیبان خو د خبرو خلک نه دي بخارا او سمرقند را سره نه که اوس مې ګیره کې دا سپین تارونه زیات دي ځکه توره جوړه خوند را سره نه که پېښوري ته یې انکار هم محترم دی خو اقرار هم په څرګند را سره نه که په چمبمارې شرارت ته به دې ګورم د لاسونو حرکت ته به دې ګورم مړه هندي باڼه په پام را وروا د هندو وروزو خط ته به دې ګورم په کشمیر مخ دې ګردونه تراب نشي ګیلمن یم خو خلوت ته به دې ګورم د وطن خوره خزله غیږ خوږه ده سایل کېږم طبیعت ته به دې ګورم ما همداسې لیونی پرېږده نافظ شوي شریعت ته به دې ګورم که غزل مې ټول زما اړوند څرخیږي خپله کامه خو اصلیت ته به دې ګورم پښتونخوا د کابل ګل سکنۍ خور ده پښتونخوا د کابل ګل سکنۍ خور د ننګرهاره نن غیرت ته به دې ګورم په خیبر باندې به خړ پړ در شوغه شم پېښوره هر مالت ته به دې ګورم تیر تاریخه پانیپت ته به دې ګورم ګران هېواد د لوړ عظمت ته به دې ګورم خان محمد قلندر به را خبر کم د یووالي نزاکت ته به دې ګورم دا داد مې تشدد خبرې نه دي دې نازک وخت کې جدت ته به دې ګورم ته به لوی افغانستان باندې واکمنې طالب جانه سلطنت ته به دې ګورم دا نیمګړی استقلال به نور پوره کو دا نیمګړی استقلال به نور پوره کو جغرافیه کې اولیت ته به دې ګورم وخت به راشي پېښوریا ودانواله د قامي پاڅون جرت ته به دې ګورم